طالبانو ملګرو ملتونو ته تازه او مهم لیک استولی او له هغوی جدي غوښتنه کړې. سلام، مخ مو بخیر. د افغان پلس چینل د مهال تازه ویډیو ته ښه راغلاست. تازه د ملګرو ملتونو سازمان وایي طالبانو په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د روانې اونۍ په عمومي غونډه کې د ګډون او د نړۍ رهبرانو ته د وینا غوښتنه کړې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش په دې اړه د طالبانو لیک ترلاسه کړی دی. د په وینا په لیک کې طالبانو د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې په لوړه کچه د شرکت غوښتنه کړې ده. ویل شوي دغه لیک د سپټمبر په 20 نیټه د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې تر پیل یو ورځ مخکې په نیویارک کې د ملګرو ملتونو سرمنشي ګوتریش ته لیکل شوی چې د طالبانو بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي لاسلیک کړی دی. د ملګرو ملتونو ویان دوچارک وایي په دې لیک کې طالبانو د دې ترڅنګ چې د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د ونډې غوښتنه کړې ده، همدارنګه ویلي دي چې طالبان غواړي په ملګرو ملتونو کې سهیل شاهین د خپل دایمي استازي په توګه معرفي کړي. د طالبانو لخوا په لیک کې همدارنګه دا هم زیاته شوې چې غلام محمد اسحاقزی په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازی نه دی. غلام محمد اسحاقزی مخکینی حکومت لخوا په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازی و. طالبانو د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د برخه اخیستلو غوښتنه په داسې حال کې کړې چې تر دې مخکې نړیوالې ټولنې خبرداری ورکړې وه چې د طالبانو په اړه به د دوی کړنو ته په پام سره قضاوت کیږي. طالبانو چې د اګست میاشتې پر 15مه پر کابل هم ولکه ټینګه کړې او د سپټمبر پر 9مه یې خپله 33 کسیزه سرپرسته کابینه اعلان کړې، تر اوسه د یو نړیوال هیواد لخوا هم په رسمیت نه ده پیژندل شوې. خو طالبان بیا په همدې هڅه دي. په دې اړه مو خپل نظرونه را سره شریک کړئ. دا و د دې مهال تازه ویډیو. تر نورو ویډیوګانو مه هېروئ چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې.